هلا السلام علیکم دوستانو په دې هله چې جوړ او روغ بیاس او د اخترول ورځ په خیره پیل کړی وي خدای دې وکړي چې د کرونا په دغه ماحول کې خپل حفاظتي تدابیر ټول ونیسي او د چا سره چې مخ کېږي د ستړې مسې څخه ډډه وکړي د لیرې ځای څخه ستړې مسې کې زه خورتم ستړی مسې نو بس دغه ستړې مسې به کو ځای ده د چا سره ذاکر د چا سره خو به ستړې مسې نه کوي کرونا د کرونا پیژنې تورت وایه ته اټس کرونا ټایم تا څنګه غزل زده کړې وه کرونا ټایم نه سمیر ته اټس کرونا ټایم اټس کرونا ټایم درځه ذکر ده چې بابا سره به سلام هاي وکي ته چې شوې سلام علیکم اه اشه اده چې کولای چې بابا ور وځي سلام چکور مچ کالا تیم کړه پیا څورو جی جو ویو نیول دجما با چکور مچ کالا تراړو ستا غاړو غر او ستا هم شایسته نه ماشا نه لاس نه شایسته دي دا دی ولې مات نه راغو ما نه نه راغم بیا با اون کله وای نه بابا یې غواړي شاغه یې غواړي ماشا نه ستا نه غاړه شي ستا کی تل دي پر وښ یو وای یو رکم رضا مشکر ده کرنچن بنوري کانی نه درو کی چورشتانو خپل جوړه کرونا هم څه کانې وکړلې توره کافي سهار وختي په سرای کې ګرځه را ګرځه د ذاکر سره نورو مربتللو د خپلوانو کره دا کاګانو کره دا کا د زامونو کره ذاکره دا څه چې کوو د اختر په اوله په سرای کې ګرځو به تا کله لیونیان د څه شو وختي ذاکره د لمانځه وخت اوس نه دی څه وختي دی یو ګړی بعد دی یو نیم ساعت بعد پر و بجه به چون منځ وسی په چیش کې نستا په نانا کې نستا ته نانا شکه دا د دنا نه دا روزه شکی په سلاتی پر وخت بنی ا استو سپارم څنګه دی په بل سره کې په مزه کې فارم رشکار کې بنجان مورش نسی وی دی نرځه رشکار اک راغلو د ایتګال منځ ته د ایتګال منځ ته رالولو انور می ثاکړ ما موټر ودروي اوس په سیو روانم د ایتګال د منځ څخه راووتلو اوسرالو هدیروته اتیر واري چې موږ هدیروته راغلي وو ټول فامیل برتللو دا واري اړیو یوازې یوازې او تیر واري خلکو په کمنټو کې راته لیکلي چې تاسو ولې هدیروته ځئ د اختر په ورځ او د مړو څه تاسو غواړئ خدای مو خوار نه که موږ د مړو څه هیڅ نه غواړو موږ هغه خپل مړي دي د فامیل غړي مو دي هغوی ته موږ دعا کوو ټول خلک راغلي دي خپل مړه ته دعا وکړي د هغوی یادونه تازه کوي نو تاسو په کمنټو کې دا مه وایاس چې تاسو څه کوئ چې قبرو ته ځي د مړو څه څه غواړي موږ د مړو څه هیڅ نه غواړو موږ هغوی لپاره یو وظیفه کوو یو دعا ورته کوو ګوندې خدای پاک یې پر قبول کړي او سلام علیکم دوستانو په دې هیله چې جوړ او روغ به یاست پرون ماښام خو تاسو راشول دي د بازار
نو سهار وختي چې راکښېناستلو هغه ستړی مسې به تاسو د ویډیو په سهار کې للی چې کور مو ستړی مسې مسې سره وکړل د پلار سره چې لاړو لا دیرې ته د دیرې د خوا چې را روان و زنګ رالی وایي مریضان په عذاب سوي دي. پرون ماخوستن چې د هغه خوا څخه رالمه دوه مریضان ډېر ټینګ په عذاب سوي وو. یعنی د ورځې څلور پنځه خالي د فامیل او د شنختو څخه زنګونه راته وایي چې په عذاب یو څه شي وکړو د بدن دردونه دي او تبې مو دي د ځینې ځیګر خوږېږي ټوخ ورسره لري ځینې نه لري. پر هغه سربېره زموږ خلک وایي چې مړی ونه وینو تر هغو مو کرونا زړه ته نه لویږي. کرونا نو توری که سپینه کرونا کې بیا بل څه شته. په کرونا کې هم د هغه تبې دي د بدن دردونه دي ټوخ دي چې ډېره شدید سي نو سا بندي هم پکښې رامنځته سي او کله چې در سیرمانو لاندې سي او د حرکته ولویږي د شیو د توشې ولویږي بیا د خلکو زړه ته ولویږي چې وله یو مریضي سته کرونا ده تبه د مورکه ده اره بله چې د یو مریضي سته. خو خدای دې وکړي چې څوک په عذاب نه سي. خدای دې بیخي داسې مازې عادي تبه لا هم چاته نه پیدا کوي. دا خو ډېره بده او شدیده تبه ده. همدا اوس هم دواوې سیروم و پیشکاریان یو شان سره دي روان یم. دا خاص په دې خاطر شریکوم که چیرې څوک چې په خارج کې دي هغوی خو یا خپل اهتمامات به نیسي هلته به امکانات دي. خو هغه څوک چې ما د افغانستان څخه ویني ډېر احتیاط وکړي. نه امکانات لرو نه ځای لرو. دغه د سټېډیوم د سړک علاقه ده دغه کڅوڼه کې پیچکاری وو سیروم و کینله او شان راسره دي. خدای دې وکړي چې زموږ تا زړه ته ولویږي. اوس زه د چوڼۍ کې را روان وم د کوشنیانو وټالونو کیسې وې میلې وې وګسې له چا نه مریضي زړه ته لوېدله نه تبې زړه ته لوېدلې نه احتیاط کوي. حد اقل احتیاط خو باید سړی وکړي. نور صحیح دي پیښې ټول د خدای د طرفه دي. خو خدای پاک وایي تاسو خپل ځانونه اوسئ. دغه ځای ته وګورئ څونه کوشنیان راټول شوي دي څونه رش دي. ګرده ایسکریم رانیسي که ایسکریم والا مریض خو ټول عادي غرق سول ورسره. پارک دی دننه پورګي د ایسکریم دي چرۍ ټوپکان دي. وبخښئ عسکر وه تلاشو په دې مې کیمره بنده کړه. زه نه وایم چې څوک دې میلان نه کوي. اوس هم د رش او ازدحام ځایو ته مه ځئ. خپل د فامیل سره پاته سئ. خپل د فامیل سره ساتیری وکړئ. خو نه موږ راوځو کوڅو ته په کوشنیانو پسې سر نه ګرځو. صحیح دی پر کوشنیانو به مو اسانه تېره سي. خو هغه سپین ژیرې او بوډاګان چې معافیتي سیسټم یې کمزور دي هغه ته تر مرګه رسوي او یا یې هم وژني. دغه نعمت روغتون دی. مخکې نعمت سالون هم دلې و خو اوس هغه د موبایلو په مارکیټ باندې تبدیل شوی دی. نو خبره مې دا کوله چې دا خو دوی د بای پاس خواته چې د کابل بانک څخه ځي هغه سړک دی او اصلي خبره راڅخه هېره شوله. ته ورته زه راپه یاد کړم. اصلي خبره مې څه شکول. نو مال ما نه غوښتل چې دا د کووید 19 په اړه داسې څه خپره کړم چې مثال هغه تشویش راوړونکي وي د خلکو ذهنونه نور هم متاثره کړم خلکو زمانه نور هم ور واچوم. خو مجبور یم بلا کنټرول نهسته را باندې د ویډیو چې شروع کړم هغه زه وم چې د دا ځای په اړه به خبر وکړم هغه د مریضۍ په اړه څهسې راڅخه ځکه ګرده خلک د سټرس لاندې د فشار لاندې دي. خیر توکل پر خدای دی الحجلله دي ژر دغه کووید 19 یا سارس ویټو دغه بلا مخنیوی وکړي. خدای پاک دې زموږ تاسو په ټولنه کې ډېر نه خبرې یي چون یو غریب ټولنه یو دغه د بای پاس سړک دی. زه به نور څه ښکاره کړم. اکثره خلک ماته کمنټونه کوي وایي ته ولې ویډیو یو شی دي نشته. دغه حالات دي په دې کې به سړی څنګه شی ښکاره کړي په دې کې به سړی څنګه ریکارډینګ وکړي که نه یې خپل د ولاګینګ ګیر مې اپګریډ کړی دي که څه هم اوس په موبایل باندې ریکارډینګ کوم. هر څه امکانات شته خو په داسې مریضانو کې په داسې خواشینیو کې به د چا زړه وسي چې ولاګ ریکارډ کړي د چا به زړه وسي چې انټرټینمنټ وکړي. خو بیا هم ژوند خو نه شو درولی. انشاءالله چې څه پېښېږي هغه به درسره شریکوو.